نور مچوي بدعتيان هر ډګر او هر میدان ورخدلی رڼا ورځ مو ورته ستوري د اسمان تیم پردی مولیسا نخواه سوال تیم دی پردی مولیسا حاجی مولی آغا صاحب ستا په اجازه دا یوه خبره زه کوم دغه معاون په توګه لري ځکه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبور بالمدينة فأقبل عليهم لا القاري رحمة الله عليه دي ابن حجر خبره وکه د ابن عباس رضی الله عنه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینه منورې پر قبرونو باندې تیر سو فاقبل مخامخواله وکي عليهم پر دې قبرو باندې قبرو ته مخ ورځي فاقبل عليهم بوجهه فقال السلام عليكم دغه دعا وک سیده مطلب دردا ځای پر چې فاقبل عليهم لاندې ملاد قاری رحمة الله عليه وفيه دلالة على أن المستحب في حال السلام على الميت أن يكون وجهه لوجه الميت وأن يستمر كذلك في الدعاء أيضا وعليه عمل عامة المسلمين خلافا لما قاله ابن حجر حديث ابن حجر خبره وكه هغه ادم القاري رحمة الله عليه رد کړی د وستات کتاب راوړم مولوی غاصب تشریح ورته وک د تورم د دې تور تشریح دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حدیث چې دا فاقبل عليهم بوجهه د دې تور مطلب دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا دعا کوله قبرونه ته مخروب ګرځاو او امام ملا علی قاری رحمت الله علیه وای چې وای په دا حدیث کې دا حدیث دال پر دې خبره دی چې سړی چې دعا کوي نو قبر ته به مخروب ورګرځي هغه خبره چې هغه ابن حجر کړی ده په هغه اختلاف سره لرو چې هغه مولوی صاحب پیش کړی ابن حجر من ان السنه من ان ودن خدا هم وای من ان السنه عندنا انه حاله الدعاء يستقبل القبلة كما علم من أحاديث أخرى دغدي ما خو استدلال ملانه قادر دا مو بس ملانه دستي په پولیس عليهم دا حديث ندي دا خو غوري ماسي ته مخ دا و ما نه ختم ما خپل واري پات خارج سره مش خپل ملګری دي جناب محترمه وخت پر دار مغه مو شپږه دفعه ورته لږ غړې تا چول غنټه تیر رسول خبره لږ واره دا خبره دا څه ده مولوی صاحب سوالونه وکړي چې تاسو جوابونه ورکوم دا خو ځان دیم خبرې کی زما به ځای سوال دي د خبرې په ټول ځان دي ځکه دي په ټول مناظره کې یو کتاب پیش کړی دی احسن الفتاوا هغه کې شپه سوي ده موږ یو حدیث مبارک ورته پیش کړی دی ځغ بنه لري د مسلم حدیث چې رسول الله علیه السلام درې دعای په حاضر کې کړی دي په هغه کې مزمور د مذهب او امام شافعي صاحب د دواړو مذهبو علما ورته پیش کړ چې هغه دا دلیل د دې چې په حاضر کې درې دعای کول لاسونه پورته کوم مخ پر قبله د قبله لپاره مزمور د مذهب فقها مرته پیش کړل حدیث د مشکات مرته پیش کی او د حضرت امام صاحب مبارک قول د مسند مرته پیش کی او ما فکر سره د مولوی صاحب مبارک د ششه فکر د امام صاحب مبارک قول ته نو ولی د حضرت امام صاحب مبارک په قول کې الته چې حضرت امام صاحب مبارک د حضرت عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنه قول پیشي هغه کې دا سره راغلی چې من السنه ان تاتي قبر النبي صلی الله علیه وسلم سنت دا دی چې قبر ته چې ورځې مخ قبله ته مګرځو مخ قبر ته که شا قبله ته که سنت او دا ویل چې زه به جواز ته هم دا ځای ته رالی خیر بیا هم شته جواز ته به راسم خو او لا هغه بولم هغوی سنت داري بل دغه قول داري د مولوي صاحب محترم درته پیش کړي زموږ د مذهب مجدد ملا علي القاري هغه پروت دی چې هغوی بیا د عام ټول مسلمانانو دغه دا ده عمل داري د مسلمانانو د حدیث په خاطر چې مخ به چا ته ګرځې قبله ته ګرځې مولوي صاحب مطالعه به دې کور کولی بیا به راتللی دلته زما خبرو ته غوږ نیسه بل خبره د امام تحتاوی وګوره د مراقي الفلاح شرح د زموږ د مذهب کتاب دی هغه مبارک په دې شان کې څه وایي داسې دلایل چې موږ ورته وایي دا خو په سعودي او همدې د یوې خبرې جواب نشي کولی تاسې د دې سیف لاس موږ یو جواب را طلب کړي د یوې خبرې جواب دی وکړي بیا به موږ ډېر دلایل ورته پیش کړو دا امام تحتاوی څه وایي فيه دلالة على أن المستحب في حال السلام على الميت أن يكون لوجهه وأن يستمر كذلك دلالت په دې قول کې د فقهاو داري او په دې حدیث مبارک کې
چې دا علما چې کله چې یو سړی و اجرې ته ورسي مخ دی و قبلې ته نه کوي قبر ته دی کوي پر د هغې د همیشه توبو کې د سلام په وخت کې چې سلام وایي او ان یستمر کذلک فی الدعاء ایضا دا هغه رقم دی په دعا کې هم داسې کوي همیشه چې کوي چې سلام دی ووایه د هغه وروسته استمرار کوه مخ و قبر ته کوه مخ قبلې ته مه کوه وعلیه عمل عامة المسلمین پر دې باندې د عامو مسلمانانو عمل دی د تحاوی خبره دا ده خلافا لما قاله ابن حجر او زما خبره دا ده خلافا لما قال المماتیون د مماتیانو خلاف د پنځپیریانو خلاف نور دګر د مسلمانانو رایه دا ده زما خبرو جواب وکړئ بې جوابه خبر دې نه منم د مسلمانانو خبر ده د پنځپیریانو خبر نه ده دا الله قاری صاحب علامه تحتاوی چې دا خبره کوي چې من السنة عندنا أنه حالة الدعاء يستقبل القبلة كما علم من أحاديث أخرى في مطلق الدعاء دا خبره جواب کنه وای هو کیا دا تحتاوی راوړو اسانه مسله ده هو کیا راوړوي دا خبرې چې دا مطابق دعا کوي استقبال د قبله دا بنوي کنه زوان زما دغه دعوه چې اولادات امام صاحب قول دغه دی تفسیر روح المانی ذکر کړی دی چې مخ د قبله ته ګرځي دا کتابو جواب ته بس کومه دوه کتابه یو دا څه ته دې جواب وايي ما چې نفسي جواز نفسي جواز هغه سنت ویل دي هغه سنت ویل دي کوم سنت خو ما دا دی حدیث نه کیدر ته پیش آیا ته سنت ته حدیث ته پوهیږي که فقها په حدیث ته پوهیږي که فقها حدیث فقها پوهیږي دا مطلب ما دا نه دی فقيه نه دی څوک اصلا پتاوا هغه ویل کېږي چې استقبال وکړي د حدیث د استدلال کړی دی حدیث ته دغه په اړه دا هغه استدلال کړی دی حدیث ته په اړه کې دی کنه دا حدیث د حدیث نه خلاصي حدیث نص پچش کړي حدیث نص پچش کړي نص پچش کړي استقبال القبلة نص پچش کړي نص پیژنې اصول پیژنې نص چش ته وایي نص ماشي کلام لاجله ته و دلته کلام د چش لپاره شړل شوی څه څه لپاره شړل شوی دي دواړه د استقبال لپاره شړل شوی دي که دعا لپاره پر دواړو لپاره دی کومه دی ښکارا کړه دواړو ځای ښکارا کړه ولې د دواړو ذکر نه بس مناظره دي ګټلې راکې د دواړو ځای ښکارا ذکر نه دی مناظره ګټلې راکې د دواړو ځای ښکارا کې کني ملامت دي ښکارا دي وعمل ښکارا کنس ښکارا کنس ښکارا کنس نه ښکارا کوي د کتاب د اواز نه درشه درست خو د کتاب کې وایي چالاکی خو ستاسو عادت ته چې دلیل نه لري موږ خو الحمدلله کتابونه وینې ځکه د کتابو ډکه دلیل نشي ویلی نو موږ څه کوو وروره یا جسا ته ورته وایه د یوې خبرې جواب دې وکړي بس صحیح خبره خلاص چې دغه زموږ د مذهب کتابونه دي که نه دغه مسند د امام صاحب او ملالکاري صاحب مرقات او شابش هغو دا لیکلي دي چې د مسلمانانو رایه دا ده چې مخ به قبلې ته نه ګرځي او قبر ته به دا لیکلي دي که نه چې عام مسلمانان پر دا دي چې مخ به قبر ته ګرځي عام مسلمانان دا ورپسې څه لیکلي دي هغوی ابن حجر امام ابو حنیفه رحمه الله خپل قول دي نه دي لیکلي وي ښکاره هغوی ابن حجر هغوی ته پیش کړه مسند شریف مسند نه کې درته پیش دا دی دا امام صاحب کتاب دی که بل چا دا ستا لیکلي دي که بل چا لیکلي دي ابي حنیفه من رواية العلامة حسفكي حفيظ محمد حسفكي هذا شادي قرآن مكتبه ولا لكليدي هذا شادي هذا جهلت خبري كيف قرآن مكتبه ولا لكليدي قرآن هذا شادي قرآن مكتبه هذا حدث إمام صار كتاب دي فرواية ده علامة حسفكي بعد دي ده حدث إمام صار كتاب دي إمام صار كتاب دي إمام صار حديث دائما جسمي كتاب رواية مسند الإمام الأعظم الإمام صاب مسند أحاديث تكشيكي تعبت توري هو كلام ده يا ترتيب هو ترتيب سمعنا هو مسند ترتيب الكلام انا خدا غد مسند دي قرآن ته چا ترتیب ورکړی مسند امام صادق نه قرآن ته چا ترتیب ورکړی دی نه ولر ما خبر باوري قرآن ته حضرت عثمان صاحب ترتیب ورکړی دی که خدای تعالی جواب راکړه جواب راکړه ترتیب په دې کې ابو حنیفه راغلی دی ورې شرط ابو حنیفه نه راغلی ابو حنیفه د امام ابو حنیفه رحم الله تعالی دا یو نبی جامع المسانید د جواب ته منسوب دی هغه کې دام دی امام ابو حنیفه رحم الله ولې صاحب دا خبره کې موږ نه در سره متفق چې دا رد سوی دی څنګه سوی دی هغه جلال نظر غواړي چې دا د امام صاحب کتابونه دي داخل جوه سنو معلومات خارجي دماغ خاطر
خبرې مه په پېښوئ کتاب دې پېښ دا د مجتهد قول دی د هغه قول د مجتهد استدلال په کړی دی دا فضلقدیر د چا قول دی دا د فضلقدیر قول د چا دی دا د چا قول دی دا د چا قول پیشی په هر رنگه کې خواهی جامه مې پوش من اندازې قدرت را همیشه نکم مولوی صاحب چې شروع دي په وکړ الحمدلله درک را معلوم شو یخادعون الله والذین آمنوا کې چمونه کې د ګردو خلکو پر ستاره لپاره ما یو شی ویلي چې بچې ابلیس آدم روی هست بس به هر دست کې نیا چون بچې ابلیس آدم روی هست چون بچې ابلیس آدم روی هست يخادعون الله د مشرکین آیات ویلي دي اشعار دواړه پرېږدي دلیل پیش کا یو کتاب پیش کا کتاب نه لري خبرې کوي کتاب پیش ثم صاحب المجتهد شكل بالنجاسه نه ولا بس تعجز صاحب کتاب پیش کا یو کتاب پیش کا چې راغلی یو کتاب پیش کړي باقي مشکله انا خبر اقنا ومنه دا ومنه دا ومنه دا خبر ومنه هغه سره دلیل نه ته هغه نه پوهې دا زموږ سره موضوع ده موضوع د تعزیه موضوع ته خو تر اصلي نه موضوع ته تر دا حدیث ما پیش کړی دی دا حدیث ما پیش کړی دی دا راخستی دی ول دا موضوع